السلام علیکم. هغه کسان کوم چې د کرکټ شوقیانو کرکټ ویډیوګانې اپلوډ کړي، داغن تاسو روپې ګټل غواړي، دا ویډیو ستاسو لپاره ده. تاسو دومره ارننګ دینه کولای شئ، تاسو سوچ هم نشئ کولای. خو نن درته طریقه درخیم په کوم طریقې سره تاسو کولای شئ. دا ویډیو د کوم کسانو لپاره ده، درته هم سپیسیفیک دروخیم. خو زه تاسو کوم طریقه درخیم هغه کې به دا طریقې وي چې اکثر داسې وي کړي تاسو کاپی رائټ، مثال کا تاسو کرکټ ویډیو اپلوډ کړو، هغه باندې تاسو ډایرکټ کاپی رائټ ملاويږي. چې کله تاسو تین کاپی رائټ سټرایک ملاو تاسو چینل ختميږي په ساتي باندې. څه شو یا دین علاوه کچره تاسو ویډیوګانې اپلوډ کړي، کرکټ ویډیوګانې تاسو کاپی رائټ ملاو نه شو، نو تاسو به ریوز کنٹینٹ مسئلہ ملاو شی. چکل تاسو ریوز کنٹینٹ مسئلہ ران تاسو چینل مونیٹائز کړئ نشي، او دا غن تاسو روپے نشي ګټلې. درې نمبر دا چکل تاسو کافی مثال کې کاپی رائټ نه هم بچي، ریوز کنٹینٹ نه هم بچي، او تاسو کرکټ ویډیو غان اپلوډ کوئ، دا غن من تاسو ملاویږي کاپی رائټ کلیم. چکل تاسو کاپی رائټ کلیم ملاو شو، دا غن بدله کې تاسو روپے نه ملاوي، ځکه چې دا کم کس کاته دا کاپی رائټ کلیم درکلې، تاسو په ویډیو باندې ایډ چلیږي، او تاسو د ویډیو څومره روپے جمع کیږي هغه ټول به هغه انر تزي کم چې کنٹینٹ آی ڈی په مدد سره تاسو کاپی رائټ کلیم درکلې. خو دې ویډیو کې تاسو کوم طریقه درخیو هغه باندې تاسو کاپی رائټ مسئلہ راځي، نه بتاسو ریوز کنٹینٹ مسئلہ راځي، نه بتاسو کاپی رائټ کلیم مسئلہ راځي. څه شو اوس په کوم طریقې سره کولای شو؟ او دا ویډیو خاص کر د هغه کسانو لپاره ده کوم چې په اردو پوهیږي. زه معذرت غواړم دې لپاره چې هغه کسان کوم چې په اردو نه پوهیږي، دا کار نشي کولای، ځکه چې کوم طریقه کار دی تاسو به خامخا به دې کې لږ اردو استعمالوئ. که چېرې تاسو په اردو مثال کړ داسې ما په شان نشئ ویلی، لکه چې څنګه اردو ویمه، که چېرې داسې نشئ ویلی نو هېڅ مسئله نه کوي. ډېر په آسان سره که تاسو معمولی شان اردو هم تاسو درځي، چې معمولی شان تاسو ریډ کولای شئ، نو بیا هم تاسو دینه ارننګ کولای شئ. اوس به تاسو ټول ناولس چلو کې زه موبایل فون سکرین ته زما تاسو کوم طریقه درخیم چې په کوم طریقې سره تاسو به لکه کرکټ ویډیوګان اپلوډ کړي، هغه تاسو څنګه روپۍ ګټلی شئ. خو نو مخکې نمدار ته به دې وجه ویل چې کوم کسان په اردو پوهیږي، نو سمپل دا ویډیو هغه کسان لپاره کوم چې په اردو نه پوهیږي هغه لپاره زه معذرت غواړم. هغه لپاره لکه ما کوشش وکړو چې ویډیو جوړه کړم، هغه لپاره بالکل نه کیږي. صحیح شو، نو سمپل هغه لپاره سوري زما موبایل فون سکرین تل تاسو طریقه درخیم چې په کوم طریقې تاسو کار کولای شئ. نو ویډیو شروع کوو بغیر ټایم ضایع کېدو. سو فاینلی زما موبایل فون سکرین تر هغه نو تاسو طریقه درخیم چې په کوم طریقې سره تاسو کولای شئ. خو دې لپاره تاسو درې اپلیکیشن لازمی وي. اول نمبر باندې تاسو براوزر لازمی دی چې په هر موبایل کې اویلیبل وي. صحیح شو، او دین دویم نمبر تاسو لازمی دی کاین ماستر، چې دا هم ډېر په آسان طریقې تاسو ګوګل نه ډاونلوډ کولای شئ. او دریم نمبر تاسو لازمی دی فیکزلیبو، چې دې په مدد سره تاسو لکه تمنیل جوړولی شئ، نو هم تاسو پلی سٹور کې ملاوي ډېر په آسان طریقې سره، دومره مشکل خبره نه. صحیح شو، اوس موږ خبره کوو تاسو په کوم طریقې سره لکه ارننګ کولای شئ. دا کوم ویډیو تاسو ګورئ، صحیح شو، په کوم ویډیو تاسو ګورئ، د دې په ټایټل به سمپل تاسو په دې کې کلیک واخلئ. چې کله ټایټل باندې کلیک واسو تاسو په دې سنډر پیس راشي، دلته ما ته لیکلې وي ویډیو لینکو، سمپل پاول نمبر ما لیکلې ویډیو لینکو. چې کله تاسو په باندې کلیک واسو دا چې کوم چینل دی تاسو سمپل راکولاو شي، زما سیکنډ چینل دی. صحیح شو، نو که چېرې تاسو په اردو کې هغه چیزونه زده کول غواړئ کوم چې سکیل وي، دا هر چیز زده کول غواړئ، نو دا چینل ما تاسو لپاره جوړ کړی. د هغه کسان کوم چې په اردو پوهیږي، په اردو کې زده کړه کول غواړي، نو دې چینل ته سمپل تاسو به راشئ. او دا چې کوم ویډیو دس منټ ویډیو به کمپلیټ اپلوډ کړی ده، ویډیو کتو نه بعد تاسو سمپل دې ایبل شي، یا تاسو به لکه کم کرکټ فی هغه اپلوډ کړي، دا غن تاسو روپۍ ګټل به شروع کړئ. صحیح شو، او دین علاوه کچرې تاسو غواړئ چې فیسبوک نو روپۍ وګټئ، هغه باره کې هم یو ویډیو اپلوډ کړل پبلش کړئ، دا هم تاسو کتلی شي. نو دې کې زه هغه طریقې تاسو شیئر کوم کوم چې په اردو کې اویلیبل وي، پښتو کې اویلیبل نه وي. یک پښتانه کسان نشي کورې کارو، نو هغه سمبل زبدې کې اپلوډ کوم. نو کچرې تاسو غواړئ چې لارجر اماؤنٹ وګټئ، زیاده روپۍ وګټئ، تاسو سمبل دا چینل اوس لازمی جوائن کړئ.